deci chiva și ea. Da, o zdeta de ce? Cânga de ta uhe, mă, mine cânga hudel și o zră bar rău bazan ta te uhe în ciu gură, mine pe tiște cana. Te mă tălăși chiva și ea, ce te mă să răsărângi mine că vei, te mă să răsărângi. Uaaa, dă, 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 Dalta masa ce drinim zara ca sa nasti da uci gani bas data khalak ua ta zara giptin kai ma ta zalimanu khalak iau gul nara uli gori na Poishwe Bas da dak dak kai dam ka api da Yo uli bas To ta yona wali ma ta yo wali bas nuri chi shai na wali Ma tam da kai iau dua drei gulu na vish tal iau dua drei umar garu Nuri ta khupa ki nara uli Tu iul ustel, sirf salul guru ne mota ustel. Mana na, mana na, vani aurora. Double tap ca voi zilgu, double tap ca voi iau dras ca double tap ca iau bala khabara da da ca na da laib de sa shir kai. Mana na, sarga. Dizeli ti pa las dara uga ta imala ce pa dekh pali na ave bane karn stent waka. Thank you so much. Mana na. Zo wag uge ya ma. Wagi. Zo wagi ya. Zara khuri. Na zavajia. Mana na zarga. Ka zara khuri zara darar tu. Zavajia. Mana na. Zapa khpala wagay ma. Zavajia. Zapa da mini wagay. Ha? Chi. Ma wagay za tsa waga basa khuda kana chur di ka khuri dar kum. Da shakil po zara tu ti. څوک په زړه تور دی زما طرف ته یو کس وایي چې دا د زړه تور دی د چا سره مینه نه کوي والله مینې پسې مړی یم خو څوک راسه مینه نه کوي هلکانو کار چې ما پرېښی څوک راسه مینه نه کوي خبره واوره سمدل مننه زړګو اعجاز هوټل نه ته بره پاتې کېږي اجاز یوټن نمبر انا پاتې کېږم اجاز یوټن نه لاندې پېد کېدم Thank you کړه پې کې نه ډګر نه لري کې هو هو خو ته په کلی نه کزه کلی له سبادار شمم ته په کلی کې نه شاکیل دی تکا او کنا ولی نه منیر زرشا راکیل دل ته څالور زره کسان ناس دی په دې کې دومره کو فړای چې تا به برابر راګی اچھا غای اوسل ڈونٹ ایشو کینو بیزا گیم گٹم خبر اورا زڑگو دا لائب دا سمخ کی شیر کئی لائب شیر کئی لائب لدرس ور کوئی شیر کئی چی دا ایڈی لگا روانا ش پتا نشتا خپل پال ور رانا تختی یارا ار رازی خو خود نا چی آغا خپل رانا تختی ما نا نا دا شکل دا شکل شا بجی چون را بشتا چه شو خبر ما کو خوا دا خوالا پاک جوڑ کرده والے شکل که می چی شا دیو تو ہے پا خری دیو چرون ये देखो मैं फिर हार गया वाह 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 तो आप लोग मुझसे प्यार करते हैं गाइस तो आप लोग प्लीज लाइव शेयर कर मख के लाइव शेयर कर जार लगा तुम्हार वही जालिमानो ता सुमा मने का संदल रा बंदरा पिरजो का वही ची संदल स्ता पनिका शिदा का से डबल टेप बताओ के लगा दा चग रवान है स्ते वो गम मगा नो गिफ्ट खोरा ता चुक नरा वोली ची दा डबल टेप खोदा ता दस हजार पूरा कम وکای وکای شابه شابه دراز وار کای لای پند ز شیر کای پلی کرو گایز پلی کرو مانا نا وکای ڈبل ٹیپ وکای پتی ز کرنے سٹینڈ کوم مانا نا زڑگا لا دے بار دار جار جار رولے رولے کم ساڑے تے دل تا گفٹن کای زڑگو ٹول پالو کای دا چلور زرا کسان دی ٹول ور دراز ہو وے پالو کای مانا نا جار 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 لکه د مار چې کوم سړی گفتنګ کوي ټول ور دراز ووي خبره اور سندل مودرګه دا څوک دې د سړي کلی دي مانا نه
وکای کار ماړه بزرو کسانو 1500 کسان دا لایف شیر کوي، بس زر پورا کیږي 1500 شیر کوي چې سم مس مس ګرځم دا ښکر د سینې ګرځم. څوک شته؟ کوئی ہے؟ مانه نه لا کوئی؟ زرا پورا کوي، لا زرا لا زرا په ډبل ټیپ پورا کوي، کو پورا کوي پوښ مانه نه جار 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 ټول نه مانه نه زړګو کم سړی چې گفتنګ کوي ټولې پان منم چې شه نه مانی عمره زما هم ډبل ټیپ دی، نو زما ول دمره ول نه راز بلیډ ولا ډبل ټیپ دی دا یو نیم مرګره پکې ګول نیم راولي ډبل ټیپ هم پکې را. ثانک یو مستر اس، زما چې دا تا غریب باندې مطلب تا هم بیا هم خوشاله وي څوک هیڅوک نه زه خو خوشاله ما زړګاته چې ما ته وخاندي بس ما نه هر څه هېر کړي دا ټول مطلبي دنیا ده، دا شکل پکې ډېر غټ مطلبي دی. نه نه مطلب خو والا نه یم زړګو که مطلب مطلب دنه نه کوم مطلب به تاسو ما له په ډبل ټیپ څه مطلب راکړئ یا مطلب سندل سزر اعظم سندل ما نه څه مطلب دی یا زما د سندل نه خو مینه وسه کوم حقیقت کې وسه کوم مینه ما محسن ویلکم محسن ما نه نه میرے اندر پورا کوي و تعالی زړه او ته پورا کوي زړګو ویلکم وعلیکم السلام ما نه نه لازره گفتنګ او ته ولای خو ولای دا شای لازره پورا کوي زړګو د مر خواري مکړه پینځه زره پورا کو ډونټ ډونټ منیر راغلو اوس بده دې تکای ګورا منیر ډونټ لازره او ته پورا کوي نه نه زما مرګریم تکړه دي زړګا څه غاب خونه ده دلته هم څالو زره کسان ناست دي مانا نه زړګا اسلام آباد لاره لازره او ته پورا کوي شابه شابه مانا نه ټولو نه مانا نه او ورګه چاته ور شیر کم یار زه تا باندې نن کرنشتن کوم ډیر مانا نه زړګو لازره پورا کوي لازره او ته پورا کوي مانا نه جار لکه دمار. وعلیکم السلام حسینه سواتی والې سندل دغه شوي بیکاره شوي دومره بیکاره شوي ځان هم نشي ټینګوی غورځېږي را غورځېږي خیر دی زه به د بوجۍ کې ځان څه ګرځومه خو بیکاره څه وکړم پوه شوې کوئی مجھے جتا دو یار مانا نه زړګو مانا نه او ټیم لګ پاتې ده زړګو پلیز گائیڈ ولے ولے 10000 ہوتا پورا کہ جار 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 10 ہوتا پورا کا زڑگا 10 ہوتا پورا کہ چدا کرنے سٹین پہ وکا 10 میں ہوتا کڑا کنا چلو ذرا کسان دی ظالمانو شرم مال راضی پہ چلو ذرا کسان کے ماتا لا ذرا گفتنگ نہ چو چوک نہ کئی یار یہ میں خدا ہے کہ نو کا شرم راضی زکے پی نہ کوما سپا خبر صحیح دا کو زر کسان کو 15000 بہ میں برابر کڑی مانا نہ زڑگا تا چوک دے دا خو نه کاست دی الله دی اباد لازر لازر پلیز گایز گایز میک اتنا بات کرتا یار پلیز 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 گایز نہیں کرو نہیں کرو نہیں کرو نہیں نہیں ہر کام کو لاڑ ہے آئی بلا زرا دے گتو خطابات من نہ زڑگا اللہ دی اباد لارا خبر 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 دومره خبرې کوي زه تا ته د ګنټې نه مې تا ته نیولی دی چې دا څه لیکلي دا څه لیکلي ته ما ته خبرې کوي خبره نه واورې دا څه لیکلي څه شی دی دا څه شی دی اوس ته نه شي پړوای زه څه ودرېږم ته به اوس دا ته راته ووایه که نه زړګا زه په څه پوهېږم زه درته ښایم ودرېږم ګیم ولګوه ګیم ولګوه که چېرته دنه وګټم ولګوه ودرېږه دا ما ته ووایه ما ته به دا ووایي چې دا څه لیکلي ښه ما نه نه ډبل ټیپ کوم ما ته څه پته لګي خدای دې ښه که زه پښتو نه شم پړاوی خپله رامه نه شم لیکی نو زه به تا ته څه شی ولیکم ته به دا شی چې دا څه لیکلي مو صرف یو منټ صرف یو منټ چېرته لاړ و ظالمې دومره غټ ډبل بیټ دی پرته پکې یوازې تو
غاډ بیر د زوګي او ته زړه و خدا پکې وازي چمن ولی نورو ګرځه کنه نظر تم کار نه کوي پتنګونو ګرځي خوب شوي ځبشه وای زړه دې را لاري اری کو دا خوک چې په ما راشي خیر دی خو چې تا را نشي ولی وای مرد منشه چې منشه شه مانا زړګو لایف د شیر کې مړه 1500 کسان لایف شیر کې بس زر پورا کیږي دا شپه مې نه دا دا شپه مې دا مې لازلي خوش لا لازلي دا ټکا نه شوې کنه دا شکیل غواړي پوشپل پٹھانی پٹھانی آتے ہیں ہاں موسن آپ نہیں آتے بس آپ پٹھانا مانا زڑگا مانا 523 والا یو جہان مانا 543 والا زڑگا اب تک کاغذ میں لکھوں گی تم نے بتانا میں نے کیا لکھا ٹھیک ہے خبر ہے زیادہ نہیں کر ڈبل میں مارنا گائز جان چھڑا ڈبل کے ڈبل کے زار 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 مانا نا خطاب خطاب نہ کھا پاکے گم زڑگا تے چیز ما خلاف نہ کنا چ 15 زری زما خلاف گفٹو نہ چ دس سر رلا مات کین تے ابھی آپ تا نہ زڑگا آپ کو اور بھی ایڈ کریں ڈبل کے ٹیم ڈبل کے 1600 کا سان گلو نہ اولے 1600 کو ماسا نشتا دے 4 4500 تو کم از کم ڈبل کے ٹیم اے ڈبل کے پوت ہے کنا روٹے کھٹ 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 دو دری تر گفٹ پکی رو لے ڈائریکٹ ڈبل کی دو تر گفٹ پکی ولے او نہ میرا کو گائے وای وای دا پدې ګولونو چې تا کېږي زړګو خو زه مړه کم از کم 4000 ته خو مړه سو دا قصې غټ ګیم غیر راته دغه کوي مړه دا لایف مزه راکوي په خدای یقین وکړه ویډیو چې څوک وکړي کنه زه پکې ناست یم او دا غټې لمبارې مې اخیستې ډېر خوند راکوي په ایمان څه شادي لیکلي ها زه بس په کچھ لکھتی ہوں بتانا کیا لکھنا ہے میں نے کیا لکھا ٹھیک ہے مانا نا ختم ہاں خطاب یو جهان ونه نظرګه خطاب لا زره او ته پورا کای زړغو چې کارنیشټن په کمانه نظرګه مانه نظرګو په نامو نه پویګم کنه په کمنټ نه پویګم خو چې دلته کم سره زړګو گیفتین کای ټولې پالو کای دا 4500 کسان ناستهسته پالو کای مړه چې خوشاله بس ما په واسه کې خدا پالو یې منه کیا لیکه وتاو دا چې شه ده والا سندل نه پویګم والا کده د د د د د 20 25 نه زیات انسیم راځي دا پړ یې پړو یې کې دی دی د کچ شهر وخت کی دا سی ای بی سی نه درسی ماړه سړیا خلک بچی ته سکول ته تلو زه بچی ته په موسم وران غړې نو زه څه پویګم بده باندې ها دا اے دا شا دا ڈی دا دا اے دا اسی آئے دا سلی کلی زڑی تا شو وی اللہ یو لفظ پڑھاو کو مختبہ ہے چی کیمرا الٹا دا خواہ یو مر کیمرا وہ دل طرف تک ہم ہاں اس پڑھاو کا دا اس مارا زلی و نیم کتا نا لی و نیم جوڑا شو زپی چپو ہی گام دا گرا دا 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 تا تا ماما زازا اوس تا تا ماما زازا تا تا ماما زازا دا دا تا تا ماما زازا تا تا ماما زازا ماما زازا نه کنه زه خو مکنه کارسان من تمه تھوڑا کم لکھ کے دیا سمجھ آئے تمہیں سمجھ نہیں آیا زڑگو پنر از باز آئی ڈی دسا ٹول پالو کئی زڑگو دلتا چی کب سڑا گفٹنگ کئی ٹول پالو کئی 10000 واو اوفو وای وای منا نا خطابا لاڑا غار کی کو بیا لاڑو بیا ڈی تشو نندی با نندی چکڑی دسا دو خودی باگداد چلور نیم زره کسان را زناستی دی او چوک ده تا 10000 کار ده چلور نیم زره کسانو که خلکو 30000 گفتین کڑای وی پویش ولی او نپورا که گی ده تا ده خود چوم را کوشش می وکو 2 میلیون تا لای کورا سی ده خود تا گفت پورا نشو 10000
ها دا خبرې دي. والله چې دا د 5000 کسان شو، خو څوک پکې رانه له خطاب نه علاوه او د نورو ملګرو نه علاوه دا یو یو ګل راولي، پوښ ولې د دوی نه علاوه؟ خبره کوم ته د بل چا خبره خو اور وه. نن حالات خراب ها دي، نن حالات خراب دي، خلکو سره جوب کې څه نشته ده چې هغه تو ته ولي بیا مو ته ولي بیا تو ته ولي بیا مو ته ولي. هغه نن خلی شوي دي، تشپنی شوي دي، ځکه چې نوکری اول اول نوکری اخر اول اول ریس دو، ځکه هغو سره نشته. څه شی اوسه نشته؟ سرلی تنخوا پنشن ماړه دلته داسې پړانګان شته چې هغو سه 24 ګنټې جب ډاکې، خو چې ګیم د بندې ګاټي پنشن نشته ورته پنشن. پیسو دلته والله داسې خلک شته والله کلي ته تنخوا مننه خطاب ده. اوس وګوره تنخوا یم 24 ګنټو هغو سه جب ډاکې، خو چې اوس خو میرات ولي پکې کنه؟ کلی ته روپۍ نه لیږي، کلی کې څه ضرورت پیسو لا نه، خو چې و خو یبلې نو سیلری څه خبره ده؟ زمنګ په شانت خو سیلری نه علي، خپل کاروبارونه یې نو مې بوخه جی. یا لکه ته خدای الله بنده په 4000 کسانو کې لګیا ته سپیرا لیږي په 5000 کې، ته اوس د سړي بچای ماته پته ده ته بیلکۍ خارې پوه شوې؟ بیلکۍ خار علاقۍ ته زمنګ تانک یو رشیا ورګه چې بلاک دی کوم 4000 کسان دي تقریبا، او ته پکې لګیا سپیرا ولې زور کېږه؟ او دا اوس وګوره 10000 ډبل غواړي د خر بچانو، اوس چې 10000 تا ته ډبل کینو دا به پکې څه شی ولې؟ داسې ټوخه ماسه دا ډګ ډګ والا راوالي، کله مې دا ایډۍ نه پل ور تختی، کله راته وایي 10000 ګفتینګ مو قطر والو ډبل کیدرو ټیک کوي سړکو مانانا. ارمان قطر ویلکم. دا ارمان او قطر پټس کا سودا سره د رټینګ می کول چوز د څنګه اوس غریب شوا د غریب ور سره پیسې ختم شې وې دي سندنګ ما ته تل تل لاګیا دي مرګری ډیر دی پکې خو پوی گیم پینې زینې ټایم کې څوک پینې پوی ګډر پدا سندنګ منډنګ پیسې مو سیار ته وسای ولا دلته ما سده سي پلانګان شټه پدې لایف کې په خدای کنو کا کروڑونه دی اوسه خو پی پویږي نه، نو اوس پی څه وشه به هغه چې پی نه پویږي څه وږي؟ مننه سندل جی. دا اوس دا یو ګیم هم د باندې نه خېږي کنه، بیخي پوه شو نه تا به خېږي ما باندې نه خېږي څه شی ګیم پتا نه خېږي ګیم؟ مانه نه زړکو لایب د شیر کوي، لایب شیر کوي، لایب شیر کوي، څلور سوه کسان پکې پاتې دي ټول ور ډز وغوي چې سم چاچی دي کې خو کې نام کړه. دا لایب خو راته شیر کوي میرا دا ټک ټک خو کوي پرې دې ټک ټک تاسو نه چې غواړي 10 میلیونه دي پورا شیر ته څه پاره کوي ټک ټک خو کوي بس بیا چې ګټ نه راولې ګټ. مانه نه ما دلته اوس کسان نشته چې کسان ته باندې یو را پیښ په ایمان تانه زه دوړې خلاصو. واو او خطاب من نه زړګا اوس پورا کیږي د باندې پیسې د کورسای کې مت اوې اورګا سوا دې د کورسای د پاسه کې نو خو جدا پردیش ټټ پورا شي په هه سندل خبره او رښتیا ستا څټ لا ما یو شی وکاتو شیشا کاټ مې وکاتو ډبل بیډ دومره غټ ډبل بیډ کې ته یوازې څه شي کې څه مطلب یوازې څه اوس دغه هوټل ولا ډبل بیډ راکړ د ماخ نه دا کړې نو دومره غټ ډبل بیډ دی مانه نه مانه نه زړګا والله نه ما دې رانه بیا بی دره کا شو خو برباد مرګری ډیره مانه نه ها طبیعت او کاش وکنه ته په موبایل کې 24 ګنټې سر میرات ورکی کینا مانا لیډ دې مانا مخته لاړو ماته یې چی الا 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 داسو به غار کو کنه دا اوس خیال دې یا لاړې میرات یې ایسه غم مکوا او 8000 ته ورسه یو 10 وته نه پورا کای 2000 ګفت پکې نه ولی
مانانا زړګو لایب د سر شیر کوي زړګو مانانا ډیره مانانا بیا مانانا مړه بس ښه دی ښه کوئ چې څه کوئ ښه کوئ سندل دا زه ته یې ونه کړنې سټنډ کوم دای په ما کوي ما ته پته ده بله ورځ یم را باندې مخوکه توره کړې وه مینه اوسه کوم د مینې کرنې سټنډ پې کوم والله دومره را باندې ګران یې که نه په ایمان زه هم چې دا زړه مې روغ در کوم چې ځان سې په دې غاړه کې لاکټ په شانتې ګرځوه پوښتې مانا نه زړګو الله ما باد لار په نامو نه پوهېږم زړګو خو چې دلته کم سړی ګفټنګ کوي ټول پالو کوي زړګو ای سندل دا سر ته وړ کې څه نامه ده د څه ښه نامه ده د دې یاره آرزو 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 مانا نه آرزو یو جهان مانا نه آرزو آرزو غټ ګفټ پکې راوله ته خو اسې نم په کاغه کې پاتې کېږي امریکې کې پاتې کېږي نورې به وګاټې مانن ارزو خبر واورا دیزلی وته داس پورا کای کړه د الله بندګانو څلور زره کسانو کې تاسو 10,000 گیفت نه شي پورا کوي دا اوس وګورا څلور زره کسان ناست دي اوس درې 3600 کسان اوس گی نه ده او یار دا خلک راته دا غره پورا کوي پوش گیب ډبل ټاپ مو زفری دي والله مننه نه بابا مننه خطاب یو جهان مننه د ټولو نه مننه یو نړۍ مړه ټولو نه مننه سپی مره لږه ورګه چې تا در سور شم ارزو مننه زړګه تا که د سندل دالان د اخیری سر ته چې ناسته ده دا څوک دی غوسه کېږي که نه بیا مړه غوسه کېږه مه که نه بیا مې د خپو نه ایسته دړ ختم شي میرات چې غوسه وکړي مننه سپي به رالېږي غرق شی در داګم د بل ته اوس دا چیشه کې مړې سر دې کاته کړی کورسۍ کې تاوېږي را تاوېږي ته بیا داسې کوم کجران دې ته تمه چې ناسته پوه شوې مننه ارزو واو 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 ظالمې نن دې رنګ داسې خړ رنګ یې خطوله ورکړه دا رنګ زما دومره خوښ دی خو ما سور رنګ ورکړه مننه مننه زړګه والله ډېره مزه کې سندل نن یار زه ویښتو ته رنګ کله هم نه ورکوم ښه او واتساپ باندې ما ته یو کلینګ کړي ته میسج وکړه چې زه پې بیا وروسته پوه شم سټ یې لامې دومره دې بې هوشه کړل هم چې د سګرټ سټ یې لامې ور ور قسم دې ته وایې ما سره مینه نه کوې د الله بنده د سګرټ سټ یې لامې وګوره ور ور کو داسې شی مې ته جوړ کو د مینې غام وړې خدای دې کاکا غرق دې کړو سګرټ ای باو په څټ شور او کړلې ولا برګر په څټ می سګرټ ولا غوې اوس می دې څټا کاټ کړلا دی باو دومره به و شکړای و تا وای وای ته ما زمينه نه کې غار کې کړه باندې دا څنګه سخابي و کو دې کو مالچ تي کړه سندل اوس خو مې د تا پروف وښودو که سګرټ سټېلا خبره واوره اور بولتے آپ تو میں کل کر لیتے میں نے کہا اوکے سندل و اوس خو مې د تا پروف وښودو ګوره د سګرټ سټېلا مې ور ور کو اوس دا اوس وینا کې ټو بيدل نه دي نو څه شې دي ها اوس زه وګه ما سو کما وایا ولې روټه دې نه دراوړي وظالم دا ادا الله باندې والله چې دا د سزوې وستله ما خا کچن کې خ چکن تیار کړه په کچن کې وې دلا خ چکن تیار کړه خو یې شو نه خري مکو کنه غرکې مې به خوب نه راځي ټوله شپه یخ ناز دې
مانا ما تاسا خو دي كان غير كامل ولا ها میرا طرف کوئی نہیں ہے ابھی. ماړې نو ما خو خپله دوه درې ګیمونه د نه وګاټل نو څه لاس خو مې د نه دي ګټلي هم په ډبل ټیپ څه ماته خو څوک ګفت نه راولي ګفت را باندې نه شرمي دا خلک ما ته به 1 منټ راکړه چې زه ځان ته روټۍ راغونم. څنګه رو غواړه رو غواړه ده زه باغې پورې دا د سپو والا بلاک کم صحیح ده که دا به زر زر بلاک کم تم زه پسې ورتېر تم پسې ورتېر په 3000 کسانو کې اوس هم تاسو سپیرا لګي کم سړی چې سپیرا لګي ورکه دا زر زر بلاک تر اوټۍ رو غواړه زه به په دوی شورو وکم مننه مننه دیر نواب دیر نواب څوک سپورټ صحیح نه کوي کنه یار په ایمان دا اوس وګوره دا چا خبره د غی کو یار شی میرات کو هغه دی په څره 3000 اوس وختي 4500 کسان 5000 کسان ناست دي والله چا په کې خرړې مړې نشته ها جاړې والی او جاړم خو په دې چې دا دومره ورګري دي زما دغه نور خو ډبل ټایپ کوي زه کم از کم چې یو درې کسان خو پکې ګپټر وای صحیح کنه دا اوس دا مرګري خپل واسه کوي څوک ګلونه راولي څوک څه دا خو ما یې چوب کنه چې ګیم ونه ګاټي سړی له دوک ملاویږي او دا خو درګه مرګري دي دا خو څوک ډبل ټایپ کوي څوک څه کوي روټایر ځان ته راغونه ځان ډېره وشي یو ډېره وشي یو ډېره وشي رو غواړه رو غواړه روټۍ رو غواړه ته ورګه زه دا سپو والا بلاک ته روټۍ رو غواړه زه په دوی روټۍ خورم په بلاک ګاډ مې بلاک ته نه ماړه زړګه دغه خبره نشته دی خو دلته اوس وختي 15000 کسان ناست دي والله چا په کې ګیدړه مرا ونه شو ګیم چې ونه ګټم بیا م دوک راته مېلاوېږي بیا دې مرګري دومره مرګري ناست دي که نه دا اوس هم 3000 کسان ناست دي وختي 15000 ته ختلي دا وګوره 2 میلیونه ډبل ټیپ وشو دا خو دا خو ځینې دا ټول خلک ښځه ډبل ټیپ کې په دې کې دومره 3 4 کسان نشته چې په ګفټ اوس 500 ګفټ پکې غواړي دا اوس وګوره 500 څوک نه راولي په 3000 کسانو کې ها داسې ټوکه راته وشي نو بس بیا ما لایف نه زړه تور شي پوه شو دا به صرف زما یوټیوبګانو ته غاښ چې بس یوټیوب کې زما ویډیوګانې خوري دا اوس ګوري یو افغانۍ ورور پکې یو ګل راویشت اوس 500 ګفټ چا سانه شته په 3000 کسانو څه کوي اوس روټای مې ځان ته وکلا اور ډبلې نه کو دا اوس کو مانا نا امیر صاحب کمنټ باندې نه پوېږم زړګو علامه آباد لاره چې کمنټ پوېدلې تاسو ته به ما ټول کمنټونه ویلی پوه شو خو په کمنټ نه پوهېږم ماسې کوتا کې یم تاسو ته خپه تا ده شیر پسې سپي غاپي خیر ده مړه مرګري ورکې که زه هسې نه هم بلا کوم زه د سپو مو والا نه پرېږدم زړګو زما خپله مینه ده بس هسې مینې خبرې کوم همداسې مینې هغه کوم زه د سپو مو والا دلته نه پرېږدم د ډایرکې دوړه کوم پوه شو لره کمړه موږ دلته غاپ لګو سندل ونه ختلې څه چل د باندې وشوله کرنګې ملاو کړه مننه ټولو نه مننه زړګو رنګ دې کو کچه چل دې کو لایب دې نه خته و مننه لایب خو د سر شیر کې کړه د الله بندگانو لایب شیر کې زرو ته وک ورسوي دا لایب زرو ته ورسوي زر کسان شرک مانا نه ابا د سه مړه تاسو موږ سره د سه بي زبانه شي سم دومره مينه ساتي بس دا موږ د پاره کافي ده پوه شو ډېره مننه چا ته د رنګ ملاو کړو کڅ اوه لایب شرک زړګو خپل مرګرو سلایب شرک چې راشي مزه والی خوند والی خبرې اوسه وکړو ګپ ولګو وخاندي خوشحاله شي چا څوک دا اوس ګوري دی ته ماته پته بیا رنګ وته کړی ده پوفو دا خو سم لکه ګډ پې تیارې که څه چارپکې
ما تاري مك وعليكم سلام زيرو دو والا ما انا زرقا سلام وعليكم سلام زيرو دو والا ما انا زرقا لا لا بيا ديني دا پتہ نشتا دي نه مانانا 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 نواب زړګه الله دې باد لره ژوندې اوسې ګړندې اوسې خپو چاجي کې اوسې ښه او دا دې ځواني دا دې ځواني کې کار ته کار ووایه او دراز ورکه کار مانانا مانانا زیرو دو والا یو جهان مانانا ما ته برنګ مکه و بکم سندل له چکړه سندل هغه څه ده ناسته ده خو نیټې کار نه کوي پوه شو نیټې کار نه کوي دې غریبي بس نیټ بازار شو ماته کار یا و ته څوک رنګونه کوي یا نیټ کار نه ډیره مننه لاما باد لره ډبل ټیپ د څه کوي ډبل ټیپ کوي 2 میلیون ته ورسوي او دې کاته د دې نیټه بازار سندل اواز دې صحیح نه راځي څه چل پې وژ هلو دې اواز نه راځي ما ته پته ده دا چې ته دغه شوله کار یې نېټ پرېښودو نیٹ کار پر خودو بیخی نیٹ کار پر خیر اور کچھ بیا اور ملاو کما سب اور وہ کیا منٹ تھا سب اور وہ کدل کن کڑائی ہے وہ سپائسی رکھ دا والے دا سے چال پہ گوشی طلبات अभी आप कहाँ पर हैं? अभी आप कहाँ पर हैं? मैं तकरीबन रेस्टोरेंट से 5-10 मिनट के पास हूँ। अच्छा तो मैं फ्रेश। अच्छा चल पे वर्षो। हाँ बोल दे मिर्चे पर साथ में अलग से अगर मिर्चे ना डाली हो ना सालन में तो उनको बोल देना कि सालन जो है स्पाई अलग से ग्रीन मुझे मिर्चे ला देना साथ। अच्छा चलो। ओके थैंक यू। شکر الله اوس صحیح شو کنه اواز دی اوس صحیح شو پہلا صحیح نه نیټ دی دا والی نیټ کې تا شپه ته لیوا شپه پکې ته لیوا کوراس پکې ته لیوا شپه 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 دا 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 شپه دا شپه واو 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 خپې دې نه څه تکې سرې دي والله سمې ده خارو خپې دې دي خارو پېژنې خارو غر... محمد ناصر کیسې هم آپ مانا نه what do you want I will be buy for you no thank you so much I have money I can order مانا نه زړګو دا غدا سو کوي لای د سشر کډ ډبل ټیپ ډبل ټیپ ما پرې دای کنه ورګ د شش کوز کم تا کرو تیرا باندې ګر مانه نه 4 لک د مار والا دا با سی ګپی والا ګپ نه ده سندل تا ګورای نه چې ناست سندل ها والا ډیر را باندې ګرانه کنه خوګه را باندې ډیر لاګي وفای تا زما او ستا چې واده یو په دا کوارت په دا شهر روزو کرخ تک دا گوش تک تک حالات سخان بگی
اور زما فینس چې ما پسې راشي او ما ووي چې دا د کم شای ځان ته نیولا خبره وره ویډیو ده کې انشاءالله ما سره ابھی تو هم یہاں پر ہی ہیں ابھی کہاں اب تو ہم پکے سل پکے کر گفت پکے ولا سل گفت خوشتا کھڑا دا اللہ بندگانو ابھی تو قطر جاؤ کا ہے سگورا. ابھی تو قطر میں ہی وعلیکم السلام امیر صاحب سل پکے ولا کم از کم سل گفت پکے ولا.